د تاریخ پانی په دغه خبرونه کې د افغانستان د لرغونی تاریخ پانی راړو او تاسو ته د افغانستان د تاریخ په اړه معلومات وړاندې کوو. د تاریخ هر پانه جلا جلا بحث دی، تاسو ته یې د مسلسل اوریدو بلنه درکوو. د تاریخ پانی د هوا رادیو درنو قدرمن اوریدونکو او په ځنګړي ډول د تاریخ پاڼې د خبرونه مینوالو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. هیله ده چې ټول بروغ او جوړ وای او د صحت قریبه مو پتان وي. خواهی چې یو ځل بیا د تاریخ پاڼې د خبرونې وار راورسېدلو. په خبرونه درته زه سمی آشنا د خپل تخنیکي همکار فهیم ارمان په ملتیا پیل کوم. قدرمنو اوریدونکو، نن موږ تاسو د تیمورشاه د واکمنۍ وروستۍ برخه وایو. هیله ده چې خپرونه تر پایه سره واورئ او راتلونکي برخې هم تعقیب کړئ. دا هم تاسو او دا مو د تاریخ پاڼې خپرونه. لکه چې وړاندې وویل شول، د شاه زمان دوره د افغانستان لپاره له هر اړخه مهمه او عین وخت کې هم حساس وه. په دې دوره کې هغه څه چې باید زموږ هیواد د سیاسي استحکام په برخه کې ترسره کړی وای ترسره نه شول کړی، او نه یوازې دا چې داسې تدابیر ترسره نه شول، بلکې د کور دننه ورته داسې مشکلات او لاملونه په لوی لاس پیدا شول چې د سیاسي استحکام بنیادي تاسیسات یې په بشپړه توګه له منځه یووړل. چې دا لاملونه په لنډ ډول په دې شکل بیانولی شو. اول، د تیمورشاه د زمنو او د شاه زمان د ورونو ترمنځ د ورورۍ فضا په دښمنۍ او غچ اخیستنې بدله شوه. دویم، محمد زیانو سره د تعاون او همکارۍ روحیه چې د احمد شاه بابا له مهاله په ډېر صمیمیت او خلوص پیل شوې وه، پر دښمنۍ او قدرت اخیستنې تمامه شوه. ځکه چې د زمانشاه په دوره کې پاینده محمد خان ووژل شو. دریم، د ګاونډیانو او خصوصا د انګریزانو او ایرانو سینیت هغه څه دی چې د شاه زمان او په ټوله کې د دې ټولو ورونو واک او قدرت یې له منځه یووړ او ګران هیواد افغانستان مر پکې د زیاتو ستونزو او تاوانونو سره مخ شو. خو په دې اړه یو څه مهمې پوښتنې دا دي چې دې اور ته پکې چا ورکړ؟ دا اور ولې داسې بل وساتل شو او ګټه د دې اور څخه چا واخیست؟ غواړو ځوابونه یې په لاندې تاریخي جریان کې وګورو. لکه وړاندې ذکر شو، د فرانسې لوی انقلاب اروپا ولړزوله او ناپلیون د فرانسې واګې په لاس کې واخیستې. نوموړی غوښتل په اروپا کې خپل یوازینی رقیب انګلستان له خپو وغورځوي، خو په دې برخه کې بحري وړتیا دومره نه وه. نو وی غوښتل چې په آسیا کې د ایران او افغانستان له لارې پر هند حمله وکړي او دلته په وچه کې خپل دښمن له منځه یوسي. د ناپلیون دې پالیسۍ انګریزان ډېر ورخطا کړل. کله چې ناپلیون په دې برخه کې د فتح علي شاه قاجار او زمانشاه سره اړیکې ټینګې کړې، انګریزان لا د وړاندې دې خطر ته متوجه وو او خپل نماینده سر جان میلکم یې
دی ایران دربار ته واستو او دی فرانسې خلاف تړون ورسره لاسلیک کړ چې په لاندې ډول سره دی. اول که د افغانستان پاچا په برطانوي هند باندې د حملې اراده ولري نو د ایران پاچا به د دې لښکر د مقابلې لپاره خپل عسکر استوي. دویم که د افغانستان پاچا د ایران پاچا سره دوستي او سوله وکړي نو دا تعهد به ترې اخیستل کیږي چې په هند به حمله نه کوي. دریم که د افغانستان پاچا او یا بل څوک له فرانسې څخه په ایران حمله وکړي نو برطانیا به د جنگ لوازم اسلحه خپل مسلکي نظامي عسکر د ایران بندرونو ته د مرستې لپاره استوي. څلورم که فرانسویان د ایران د جزایرو سواحلو ته د راتلو اراده وکړي نو د ایران او برطانیې عسکر به په شریکه د دوی مقابله کوي. پنځم که د ایران او افغانستان د پاچا تر منځ جنگ وقع شي نو تر هغې چې طرفینو د منځګړیتوب غوښتنه نه وي کړې تر هغې به برطانیه مداخله نه کوي. 1901 میلادي کال د سر جان میلکم او حجی ابراهیم لاسلیکونه. کپتان میلکم په تهران کې د برطانیا سفیر لیکي زه زمانشاه د افغانانو پاچا د انګریزانو یو له پیاوړو دښمنانو څخه ګڼم. د ده د نړۍ نیولو فکر چې همیشه یې د ځان سره لري د داخلي نفاق پرته بل هیڅ شی له منځه وړلی نه شي. دا چې د انګریزانو سیاسیونو په هند کې د زمانشاه د لښکرو سره د مخامخ جګړې توان نه درلود نو د جاسوسۍ او سیاسي فعالیتونو څخه یې کار واخیست او له دې کبله یې د ناپلیون او تزاري روسیې پلانونه په زرګونه کیلومتره لرې شنډ او بې اغېزې کړل او همدارنګه یې شاه زمان هم په خپل پلان او اراده کې ناکام ثابت کړ. لکه څرنګه چې د انګلیسي مورخینو لکه الفینسټن رولینسن او میسن له توضیحاتو څخه په څرګند ډول معلومیږي چې د 13مې پیړۍ په وروستیو کې د هند برطانوي د اساسي خطوطو څخه یوه خبره دا وه چې په هر شان وي شاه زمان دې په داخل او په لویدیځو سرحداتو کې بخت وساتل شي چې پر هند باندې د حملې مجال پیدا نه کړي. له دې امله انګریزانو دا موضوع په ډیره سیستماتیکه توګه په مسلسل ډول تر تعقیب لاندې نیولې وه او هڅه یې کوله چې په هر شانوي افغانستان لومړی کمزوری او بیا یې تدریجن ونیسي لکه د هندوستان خپله مستعمره یې وګرځوي او په دې اړه یې خپل سیاست په لاندې ډول پیدا کولو. اول د هندوستان د بشپړ مستعمره کولو تر وخته د افغانستان مخ بل لوري ته اړول. دویم د افغانستان د ناتوانه کولو او مخ اړولو لپاره د ایران له لوري هرات تر ګواښ لاندې نیول. دریم په پنجاب کې د سیک سردارانو او مشرانو سره لاس یو کول او د افغانستان سره یې په جنګونو او مخالفتونو بوخت کول چې یو خوا افغانستان ناتوانه او د بل لوري د رنجیت سینګ تر مړینې وروسته دوی یعنې سیکان دومره کمزوري کول چې خپله د انګریزانو لاس ته ولویږي. څلورم په دې ټولو کې تر ټولو لویه او بنیادي خبره د انګریزانو د پخوانیو تجربو په پام کې نیولو سره د افغان ولس تر منځ قبایلي مذهبي او نور بیلابیل مخالفتونه رامنځته کول او بیا ورته د خیر په غونډۍ کې نستل او کوشش کول چې د وخت مشران او زمامداران په خپل واک او باور کې واخلي او له دې لارې افغانستان ته ننوځي او خپلو استعماري موخو ته ځان ورسوي. د انګریزانو د پورتنیو پالیسیو پیدا کول او په کار اچولو چې شاه زمان د خپل استعداد او هیواد د توسیع د پالیسۍ په تطبیق ونتوانید او لکه چې پورته ترې یادونه وشوه په همدې شکل په دوامداره توګه د جنګونو جنجالونو او سیاسي مخالفتونو سره لاس او ګریوان پاتې شو. په ټوله کې د پورتنیو پوښتنو په اړه ویلی شو چې د لویدیځ لخوا ایران او د ختیځ لخوا انګلیس او په داخل کې موږ خپله په لوی لاس د حالاتو بریکي درک نکړه.
او ورته ورته د بیر مو وننیول او لا بده یدا چه پخپل مو پلوی لاس خپل لوړی وطنی گټی دی خپل نه چیزه شخصی گټو قربانی کړي او لمخی یو کمزور او بل خیره دی خپل وکای څخه محروم او یو کوچنی هیواد وګرځیدو بل خیره دا علم پروره او افغانستان پرخی خوخون که پچا شاه زمان چیړون هم و د امیر دوست محمد خان په دوهمه دوره کې په 1444 میلادي کال په سرهند کې وفات شو او د مجدد الف ثانی شیخ احمد فاروقی تر څنګ خاورو ته وسپارل شو. د هوا رادیو درنو قدرمنو اوریدونکو او د تاریخ پاڼې مینوالو، دا وا زموږ د نن ورځې د تاریخ پاڼې خپرونه چې ما سمی آشنا د خپل تخنیکي ملګري فهیم ارمان په ملتیا تاسو ته وړاندې کړه. تر بیا ښه وخت او ښه چارې. د تاریخ پانی په دغه خبرونه کې د افغانستان د لرغونی تاریخ پانی راړو او تاسو ته د افغانستان د تاریخ په اړه معلومات وړاندې کوو. د تاریخ هر پانه جلا جلا بحث دی، تاسو ته یې د مسلسل اوریدو بلنه درکوو. د تاریخ پانی واڑا لیسن
نشوي لس نشوي كنا زما جانا نبيل سنا غر زوينا جانا مكت كي مرا ورشوا مین درو غزلو نکار دیکھا کار دیکھنا زمان گزلو نا غریبے وجل دینا ورپ
लटवाए कि जिस संग जनवर सरजमा